السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن پنځمه د څوار لسو ادریل مریض کال د اسد یا زمری د میاشتې 15مه چې د 2024 میلادي کال د اگست د میاشتې 15مه نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. منظور پښتین وایي چې د 11 اکتوبر د جرګې لپاره مو له مولانا فضل رحمان سره لیدلی دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وایي د اکتوبر په 11 د پښتنو قومي جرګې لپاره یې د پاکستان جمعیت علما اسلام له مشر مولانا فضل رحمان سره مشورتي ناسته کړي. پښتین روانه اونۍ په ټولو پښتني ګوندونو غږ کړی و چې د جرګې لپاره دې له خپلمنځي مخالفتونو تیر شي. منظور پښتین څو ورځې مخکې د خپلې فیسبوک پاڼې له لارې له ټولو پښتني سیاسي ګوندونو وغوښتل چې د داسې لویې جرګې لپاره دې له خپلمنځي مخالفتونو تیر شي او د پښتنو په دغه تاریخي غونډه کې دې ګډون وکړي. په دې وروستیو کې مولانا فضل رحمان هم د پاکستان حکومت له ځینو رازونو پرده پورته کړي او د ولس په وړاندې د پاکستاني حکومت پر تګلاره نیوکه کوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي د اکتوبر په 11 د پښتنو قومي عدالت جرګې به د پښتنو د هرې ولسوالۍ او هر کلي مشران ګډون ولري او بیا به دغه مشران په قومي عدالت کې د پښتنو لپاره پریکړې وکړي. تر دې وړاندې منظور پښتین ویلي و چې د پښتنو د راټولولو لپاره به هره ورځ یوه ته جلا جلا ورځي او د قومي عدالت غونډې ته د ورتګ بلنه به ورکوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ د خپل یو مخکښ غړي لیکوال او شاعر ګیله من وزیر د جنازې په مراسمو کې اعلان وکړ چې د اکتوبر په 11 نیټه به د قومي عدالت لپاره په پښتني سیمو کې د وژل شوو ټپي شوو ورکو شوو کسانو او ویجاړو شوو کورونو هټیو کلیو سړکونو په اړه به شمیرې او معلومات دغې جرګې ته وړاندې کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ له شپږو کالو راهیسې د پښتنو د حقونو ترلاسه کولو لپاره مبارزه کوي. په دغه موده کې د یاد غورځنګ یو شمیر غړي وژل شوي، ټپیان شوي او نږدې هره ورځ بندیان شوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ له لوري د قومي عدالت جرګې د رابللو سره هم مهاله د پاکستان حکومت له لوري د یاد غورځنګ د مهمو غړو د نیولو لړۍ هم پیل شوي او داسې انګیرل کیږي چې د پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ د غړو په نیولو سره پر یاد غورځنګ فشارونه زیات کړي چې یاد لوی غونډه او جرګه په ښه توګه ترسره نه شي. د آذربایجان یو پلاوی کابل ته راغی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي د آذربایجان د اقتصاد وزارت د مرستیال په مشرۍ د دغه هیواد یو پلاوی کابل ته راغلی دی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره لیکلي چې دغه وزارت مرستیال مولوي احمدالله زاهد یاد پلاوی ته ښه راغلاست ویلی. سرچینې لیکلي ټکل شوي یاد پلاوی په یو درې اړخیزه ناسته کې چې د افغانستان، آذربایجان او ازبکستان ترمنځ جوړیږي د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو او د ترانسپورټي او لوجستیک سکتور د پراختیا په افغانستان کې د شته جامدو مدني توکو د جیولوجیکي او د ډبرو مدني توکو ظرفیت لرونکو او هایدرو کاربوني سیمو کې د موندنو ترسره کولو او د افغانستان په شمال کې د 1 میلیون ټن په ظرفیت د سیمنټو تولیدو پروژې په پلي کولو سره په اړه خبرې اترې وشي. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال د غویي په 14 په کابل کې د ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد د آذربایجان اسلامي جمهوریت له سفیر الهام محمدوف سره په لیدنه کې ویلي و چې له دغه هیواد سره د اړیکو ټینګولو لپاره په بیلابیلو برخو کې د همکارۍ غوښتونکي دي. تورخم دروازه تر څلور ورځني ځنډ وروسته بیرته د ترانزیټ او مسافرو پر مخ خلاصه شوه. د ننګرهار ولایت چارواکي وایي د تورخم دروازه تر څلور ورځني ځنډ وروسته د مسافرو او ترانزیټ پر مخ بیرته پرانستل شوه. دا دروازه د زمري په 22مه د ننګرهار د ممنداري ولسوالۍ په غوړکي سیمه کې د افغان او پاکستاني ځواکونو له جګړې وروسته پاکستاني اړخ تړلې وه.
د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانې ویان حافظ عبدالبصیر زبلی د زمري په 25مه رسنۍ ته وویل د تورخم دروازه نن سهار 8 بجې د هر ډول تګ راتګ ترانزیټ او مسافر لپاره بیرته خلاصه شوه. هغه زیاته کړې ده چې تورخم دروازه څلور ورځې مخکې د پاکستاني لوري لخوا د هر قسمه تګ راتګ پر مخ تړل شي او تر هغې وروسته ناستې وشوې. خبرې وشوې چې په تورخم کې افغان کمیسار ملا عبدالجبار حکمت په مشرۍ له هغوی سره خبرې کېدلې چې تېره شپه دواړو خواوو هوکړه وکړه چې سبا سهار 8 بجې به تورخم دروازه د هر قسم تګ راتګ پر مخ خلاصه شي. او مسولین وایي په تورخم دروازه تلونکي کسان باید له ځانه سره قانوني اسناد، ویزه او پاسپورټ ولري ځکه له قانوني اسنادو پرته تګ راتګ ناممکن دی. بل خوا د تورخم کمیسار مولوي عبدالجبار حکمت هم رسنیو ته تایید کړي چې د تورخم دروازه د مسافر او ترانزیټ پر مخ خلاصه شوه. په سیمه کې یو هټیوال رحمت الله وایي د تورخم دروازې تړل کېدو له امله دواړو خواوو ته ګڼ خلک بن پاتې وو چې نن سهار یې تګ راتګ بېرته پیل کړی دی. د یادولو وړ ده چې د زمري په 22مه د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د خطه هغه مهال رامنځته شو چې افغان نظامیان په سیمه کې د پوستې پر رغولو بوخت وو او پاکستاني نظامیانو پرې ډزې وکړې. د کورنیو چارو وزارت ویان مفتي عبدالمتین کانی رسنیو ته ویلي وو چې د دې نښتې پر مهال افغان ځواکونو د پاکستان دوه پوستې ویجاړې کړې دي. د افغانستان د خدو چارو پخوانی وزیر دلبر نظری د زړه ناروغۍ له امله مړ شوې ده. د افغانستان د خدو چارو پخوانی وزیر دلبر نظری د 68 کالو په عمر په کاناډا کې مړ شوې ده. د خدو چارو په وزارت کې پخوانی مرستیال نبیله رسنیو سره په خبرو کې د میرمن نظری د مړینې خبر تایید کړی دی. دلبر نظری له 1994 کال څخه تر 1999 کال د افغانستان په پخوانی حکومت کې د خدو چارو وزیر او داسې ویل کېږي چې نوموړي د زړه داریدو له امله مړه شوې ده. نبیلی د میرمن نظری مړینه یو ستره ضایع بولي او د هغې هلې ځلې د ښځو د حقونو، عدالت او برابرۍ په برخو کې ستایلی دي. دلبر نظری د سمنګان په ولایت کې زیږیدلې او د فارسي او انګلیسي ژبو د ادبیاتو په څانګو کې د بلخ او کاتب په پوهنتونونو کې لوړې زده کړې کړې وې. حنیف اتمر وایي سامي سادات د خپلو تورونو په اړه اسناد لرل نو قضایي څانګو ته به یې سپارلی وی. د افغانستان بهرنیو چارو پخواني وزیر حنیف اتمر د سامي سادات تازه خپره شوي تورونه په کلکه رد کړل. ښاغلي اتمر په ایکس پاڼه کاږلي کې په دغو ادعاو کې رښتیا وایي اسناد او شواهد یې لرلی نو ښاغلي سادات باید قضایي څانګو ته سپارلی وی. تر دې وړاندې د افغانستان د پوځ پخوانی کمانډان سامي سادات ویلي وو چې د اشرف غني د حکومت د ملي امنیت سلاکار حنیف اتمر د هغه د وژلو امر کړی و. هغه په خپل کتاب کې لیکلي چې د پخوانی حکومت د کورنیو چارو مرستیال وزیر جنرال عبدالرحمن رحمان هغه ته د اتمر له پلان څخه خبر ورکړی و. خو ښاغلي اتمر بیا په غبرګون کې لیکلي بیا هم د سیاسي بدنیتۍ سره له حقیقته لرې دروغ قاضب شخصیت جوړونه له مسؤلیت منلو څخه د تیښتې او د عامه اذهانو د ګمراه کولو لپاره ویل شوي چې په کلکه یې غندم. اتمر وایي هغه مهال چې دنده نه لرله او دغه اعداوې شوې وه ښاغلي سادات باید د پر ټول شواهد او اسناد له قضایي څانګو سره شریک کړی وی. او د ټولګي وروستی راپور دا چې استانا ټایمز وایي پاکستان او قزاقستان د ترانس افغان پټلۍ د جوړېدو لپاره اولنۍ هوکړې ته رسېدلي. استانا ټایمز ورځپاڼې د پاکستان او قزاقستان ترمنځ د ترانس افغان پټلۍ د جوړېدو لپاره د لومړنۍ هوکړې خبر ورکړ. د دې ورځپاڼې په وینا په پام کې ده چې د 3.8 میلیارد ډالرو په لګښت له شمالي ترمیزه تر کابل او بیا کواډ پورې 503 کیلومتره پټلۍ جوړه شي. د استانا ټایم د راپور له مخې د دې پلان اصلي موخه د افغانستان او پاکستان له لارې د خلیج په اوږدو کې د منځنۍ آسیا او عربي هیوادونو ترمنځ د اړیکو کرښې غځول دي. د دې ورځپاڼې په وینا دا لاره د قزاقستان په شمال ختیځ کې له یوې سیمې پیلیږي او له افغانستان او پاکستان تر تیرېدو وروسته د سمندر له لارې متحده عربي اماراتو جبل علي بندر ته رسیږي. په دې لاره کې د ازبکستان له ترمیز د افغانستان له لارې د پاکستان د کوهاټ تر غرونو او د اورګاډي پټلۍ نشته خو په منځنۍ آسیا او پاکستان کې پاتې برخې پټلۍ لري. له قزاقستان تر کراچۍ پورې د پټلۍ ټول اوږدوالی له 4900 کیلومتره ډیر اټکل شوی. د دې راپور له مخې له دې لارې د بار وړلو اټکل شوی وخت له 20 تر 25 ورځو پورې دی. راپور زیاتوي چې په دې وروستیو کې د سیمه ییز تولید د توکو 22 ټنه کارګو له پاولدور ځانګړي اقتصادي زون څخه خبر شوي. په دې امتحاني سفر کې به 20 ورځو کې د کراچۍ بندر او په 3 ورځو کې جبل علي بندر ته لیږدول شوي.